د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د افغانستان او ایران چارواکي د افغان کډوالو تر هرځي د افغانستان د کډوالو چارو وزارت په خپل خبر شوې اعلامیه کې ویلي دي چې د سپتمبر له څلورمې را په دې خوا افغان او ایراني ګډ پلاوی د افغان کډوالو طرحه چې په ایران کې د استوګنې قانوني اسناد باید ولري هغه طرحه ارزوي. په دغه پلاوی کې چې مشري د افغانستان د کډوالو چارو وزیر سید حسین علمی بلخی کوي، همدارنګ د ایران د کورنیو چارو مرستیال وزیر هم په دغه پلاوی کې شامل ده. تمه کیږي چې د کډوالو دغه ستونزې به په راتلونکو څلورو اونیو کې حل شي. په دې طرحه کې راغلي دي چې افغانان، هغه افغانان چې په ایران کې اوسي، هغه قانوني اسناد لري، هغه ته باید قانوني اسناد ورکړل شي، د هغه د ماشومانو لپاره د خونځي تک زمينه برابر شي، د ترڅنګ د نمونه ثبتيږي او په دې ترتیب سره به وکولای شي هغه غیر قانوني تګ راتګ چې د افغانستان او ایران پر پوله باندې د مخنیوي وکي. اوس مهال د کډوالو چارو وزارت د اعلامیې په اساس باندې کابو 2 میلیون افغانان په ایران کې استوګندي چې 1 میلیون او 400 زره قانونی اسناد نه لري. له ایران سره د افغان کډوالو ستونزه اوسنۍ نه ده. له تیرو کلونو را په دې خوا په ایران کې افغان کډوال زورول کیږي، د افغان کډوالو د دمیدون رانیولې، بیا د دې نیول د مخدره توکو د قاچاق په نوم باندې او په نور مسایلو باندې کله کله د سرحد څخه دې خوا ته هم راوړل کیږي په ډیر غیر قانوني شکل. دا شکایتونه هم دي چې د ایران پولیس له افغان کډوالو سره سم چلند نه کوي. دا چې دا طرحه به څومره وشي کولای د غشته ستونزې چې افغان کډوالو په ایران کې لري دا به حل کړلی شي. د دې ترڅنګ د طرحې جزئیات څه دي، د پلاوی غړي څوک دي، څه ډول کار کوي او په څومره وخت کې به بالاخره د افغان کډوالو ستونزه په ایران کې حل شي. په ننني بحث کې پر همدې موضوع باندې خبرې کوو. په بحث کې را سره ډیر قدرمن میلمه ښاغلی حفیظ احمد میاخیل د افغانستان د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت مطبوعاتي سلاکار دی. ول د سره د مسایل وسېړو میاخیل صاحب ډیر خلک راغلاسته په خیر اغلاست کده شي دغه طرح په اړه باندې وضاحت راکړي څه ډول طرح ده؟ ډیر مننه لومړی تاسو او د کابل نیوز تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. دوه نه وړاندې یو پلاوی له افغانستان څخه کابل ته راغی او دغه پلاوی له افغان حکومت سره په دوارخیزو او دریارخیزو ناسو کې یوې هوکړې ته ورسېدل چې په ایران کې به ټول افغان کډوال چې د اوسېدو اسناد نه لري راجستر شي. همدارنګه د دې ترڅنګ یو شمیر نور تفاهم نامې هم له ایراني چارواکو سره لاسلیک شوې. دواړو لورو پریکړه وکړه چې د افغان کډوالو د راجستر او دوی ته د کارتونو د توزیع په برخه کې به خپلې طرحې جوړوي. تیر ورځ رسمن پر دغه طرح باندې د دواړو لورو لخوا کار پیل شوی. ل ایران څخه یو پلاوی افغانستان ته راغلی. د ایران د کورنۍ چارو وزارت مرسیال دغه پلاوی مشري کوي. همدارنګه د افغان لوري لخوا د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزیر دغه پلاوی مشري کوي. دغه دواړه کاری ټیم په ګډه کار کوي ترسو پر دغه طرح باندې کار وکړي او دغه طرح نهایی شي ترسو په ایران کې افغان کډوالو ته کارتونه ویشل شي او هغوی هلته راجستر شي. د طرح خبره تاسو وکړه. د دغه طرح په اساس افغان حکومت هم ځینې غوښتنې لرلې او ایران حکومت هم په دغه طرحو کې څو موارد چې هغه د افغانستان یو عمده غوښتنه دا و چې ټول افغان کډوال چې په ایران کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري، یعنی له 1 میلیون څخه ډیر کسان الته د اوسېدو قانوني اسناد نه لري، دوی به راجستر کیږي. دوی ته به د اوسېدو قانوني اسناد ورکړل شي. دا د افغانستان څومره موده لپاره به د قانوني اسناد ورکول کیږي؟ دوی لپاره په دې باندې کار روان دی چې دغه موده پکې څومره موده باید پکې مشخص شي او که مشخص نشي تر څو څومره موده باید مشخص شي. زمونږ وختونه دا ده چې دغه د اوږدمهال لپاره ای او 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 دغه کارتونه د مهاجرت کارتونه دوی ته ورکړ شي. همدارنګه لپاره څومره میخیل صاحب کنه وړمې څوکلو لپاره دا کارتونه ورکړ. البته د دوه منګ هم افغان حکومت هم دراستنیدنې یو جامع پلان جوړ کړای. له دوه کلونو وروسته د ایران یو غوښتنه ده چې دوه کال وروسته افغان کډوالو ته د راستنیدنې زمينه باید برابر شي ترڅو دوی هیواد ته راستانه شي. البته منګه هم په دې اړه کار کوو ترڅو دوی د راستنیدنې زمينه برابر کړو.
خای دو کال تر اوسه پورې په دې اړه موږ هوکړی ته نه یو رسیدلی شي دغه کار ته مدا ده چې دو کال به دغه کارتونه ورکړي امکان لري دو کال کارتونه کې به بیا کوم سهولتونه دې ته به کوم سهولتونه برابرۍ یعنی یوازې په وسیدلی شي کا مثلا د ټلیفون په اخیسته شي یا سیم کارت یا بانک اکاونټ په خلاصولای شي څه پې کولای شي په دوه کارتونو کې لومړی د دوی د هویت پیژندل چې دوی افغانان دي هلته اوسېږي دوی به راجستر کیږي په یو قانوني چوکاټ کې به دوی هلته ژوند کوي همدارنګه دوی ته ټول امتیازات په نظر کې نیول شوي لکه د سیم کارت مسله ده البته زمونږ غوښتنه د سیم کارت مسله ده مثلا دوی ته د کور اخیستل د ضمانت او یو شمېر نور اسانتیاوې په نظر کې نیول شوي د افغان حکومت البته یو شمېر نورې غوښتنې هم افغان حکومت لرلې په دغه طرحې پر بنسټ باندې افغان کډوالو ته د تګ راتګ د جواز ورکول پرته له کومې ستونزې دوی ته باید د تګ راتګ جواز ورکړي چې ویزه واخلي او بیا راشي بیا البته دوی چې کله دلته راځي په ایران کې دوی یو اوږده پروسه ده چې هغه طی کوي مثلا دوی څخه پیسې د ضمانت په ډول اخیستل کیږي یو اوږده کاري پروسه لري په دې برخه کې د اسانتیا او برابرول چې دوی په اسانۍ سره وشي کولای چې خپل هیواد ته راشي او په اسانۍ سره تګ راتګ وکړي بیا نو که هیواد ته راشي او بیرته ځي همدغه کار ورته کفایت کوي چې هلته یې په بلې همدغه کار چې دوی سره دی همدغه کار دوی دپاره کفایت کوي همدارنګه د دې ترڅنګ د ایران په ښوونځیو کې افغان زده کوونکو ته د نوملیکنې د دوباره د زمینو برابرول هغه افغان زده کوونکو ته چې هلته د اوسېدو قانوني اسناد نه لري اوس ښوونځي ته نشته لایغه ښوونځي ته تر دې مهاله یوازې سکل 50,000 افغان ماشومان هلته د ایران په ښوونځیو کې نوملیکنه کړي البته ځینې کسان د دغه پروسې څخه پاتې دوباره دوی ته ودا چانس ورکړ شي تر څو د ایران په ښوونځیو کې نوملیکنه وکړي د دې ترڅنګ یو شمېر نور مثلا د ویزې په ورکړه کې د اسانتیا او برابرول نو کارتي به د ویزې په ورکړه کې اسانتیا به البته التا یو شمېر افغانان دي چې لنډمهاله ویزې لري چې دوی 4.5 لک افغان کډوال الته لنډمهاله ویزې لري د دوی ویزې سمو د وړاندې د 3 میاشتو لپاره د دغو ویزو موده وغځول شو زمونږ غوښتنه دا و چې د دغو ویزو موده نور هم وغځول شي د دې ترڅنګ بل غوښتنه د افغان حکومت دا و چې د افغان کډوالو په اړه به ټول معلومات له افغان حکومت سره دوی شریک کړي دا د افغان حکومت وختنه وی چې ایرانی چارواکو سره مطرح شو سمدا د ایرانی چارواکو وختنه څه وی ایران هم ځنې وختنه لره لیداوی یو اندېخنه دا و چې په غیر قانوني ډول د دواړو هیوادونو په پولو کې د افغانانو تګ راتک د ایران یو اندېخنه و همدارنګه دا وی بل وختنه دا و چې افغان حکومت په ایران کې د افغان کډوالو د راستنولو زمينه برابر کړی او دوی خپل هیواد البته دا 2 کال ورسته منګو دا بکنه وړه مکل دینه چې د بیرته راتګ یاستنې دوه بند خبرې وکړو د غیر قانوني تګ راتګ مخه څنګه نیول کېدلی شي د البته په دې برخه کې ستونزه شته افغان حکومت د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق په برخه کې پر یو قاعده او قانون پر طرحې باندې کار کوي د دې ترڅنګ د کورنیو چارو وزارت پولیس کولای شي چې په پولو کې د دې د تګ راتګ مخه ونیسي البته موږ په دې اړه د کورنیو چارو وزارت سره خبرې کړې یو کمیټه جوړه شوې په دې اړه کار کوي همدارنګه مخکې ما د قانون یادونه وکړه یو قانون د یو قانون پر طرحې باندې سو وزارتونه په ګډه کار کوي د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق د قانون طرحه ده ترسو د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق د تد زمين د سره د مبارزي زمينه برابر شي په ډيړه د قانون طرحه د کابینې له خاصه مو د وړاندې تصویب شو مونږه هيله لرو چې ژر تر ژره دغه د قانون د ولسي جرګې د خوانه تصویب شي ترسو دغه ستونزو مخاوني ول شي او د تر څنګ دغه زبرونی چې کې په دې افغان ماجرینو په ایران کې د پولیسو له خوانه کله کله د اعدام مسله هم ده دا هم ویل شو چې نور به دا کارونه کې کدا کارتونه ویشل شي بلې البته حال په ایران کې دوه ډول افغان کډوال او افغانان اوسې کې یو هغه افغان کډوال دي چې هلته راجستر شوی چې دوی 1.4 میلیون ته د دوی شمیره رسیدي
د دې ترڅنګ لیو یو شهر څلور مينو راجستر شوی دی راجستر شوی دی دغه افغان کډوال الته دوی د اوسیدو قانوني اسناد لري او لیو مليون څخه ډیر افغان کډوال الته د اوسیدو قانوني اسناد نه لري یعنی دا د سیدنو چې تقریبا 3 مليون تر رسیدي ټول افغان کډوال نه یو شهر څلور مليون او لیو مليون څخه ډیر شاوخوا 2.4 مليون افغان کډوال په ایران کې ژوند کوي وس نو هغه کسان چې الته د اوسیدو قانوني اسناد نه لري هغه مخکې ستونزې درلودې هم د ایران د پاره هغه یو ستونزه و چې په دې اړه ایرانیان اندېښنه درلوده هم د افغان حکومت د پاره نو په دې برخه کې دغه اقدام زکه شوې تر څو دغه ستونزه ته د پټکې کې خودل شي او دا کسان الته په یو قانوني چوکاټ کې ژوند وکړي او دوی ثبت او راجستر شي او دوی ته کارتونه اوسن د درهم چې جوړه شوې ده د غیر قانوني افغانان چې په ایران کې اوسي ډیر دغه خلک په برخې نیسي حالت ما مخکې ویل چې یو لیو مليون څخه ډیر کډوال تل راجستر نه دي دوی راجستر کیږي او دوی مخکې تل ستونزې درلودي نو دوی هلته راجستر کیږي ل راجستر روسته ایران حکومت ژمنه کړي چې هیڅ ډول ستونزه نه وي بل مسله د انساني قاچاق مسله تاسو اشاره وکړه لا اوس په دې ورستیو کې د ایران لار نه بیا ترکیه تل ترکیه نه یونان ته د اروپایي هیوادونو ته چیزیم ډیر افغانان دي چې د ایران لار نه په د پلی یا پیاده باندې دي ای دغه د مخنیوي لپاره څه ویل شو په دغه بحث کې بلې په دې اړه هم ایرانیانو هم دغه اندېښنه درلوده خو مونږ د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق د ناوړه پایلو او د انساني قاچاق د مخنیوي په اړه د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت د عامه پوهاوی پروګرامونه په لاره چولي په مرکز او ولایتونو کې او مونږ به دغه د عامه پوهاوی دغه پروګرامونو ته نور هم پراختیا ورکړو همدارنګه ایرانی چارواکو سره هم په دې اړه مونږ خبرې وکړې مخکې تاسو ویلې چې یو شمیر کډوال په غیر قانوني ډول له ایران څخه ځي همدارنګه له پاکستان څخه اروپایي هیوادونو ته ځي په دې اړه ایرانی چارواکو سره خبرې شوې او په دې اړه هغه د هر ډول ژمنو او همکارۍ ژمنه مونږ سره کړې د پلاوی کې زموږ له خوا نه د کډوال چار وزیر رهبری کوي او د کورنیو چارو مرستیال وزیر د رهبری کوي نور څوک پکې شامل دي تاسو په دایلمې کوي چې د کډوالو کارپوهان هم پکې شامل بلې په دغه پلاوی کې چې له ایران څخه یو شمیر کسان دلته راغلي د یو پلاوی راغلي د دغه پلاوی مشري د ایران د کورنیو چارو وزارت مرستیال ذوالفقاری صاحب ته دغه پلاوی مشري کوي د دې ترڅنګ یو شمیر د ایران د کورنیو چارو له وزارت څخه یو شمیر مشاورین او کارپوهان راغلي له ایرانی پلاوی سره او دلته د افغان حکومت له خوا د ایران د افغانستان د کورنیو چارو وزیر د دغه پلاوی مشرکی همدارنګه یو شمیر مشاورین او کارپوهان دي د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت دوی په ګډه کار کوي او دوی بخپله دغه طرحه په سلورو ونیو کې نهایی کړی ترسو افغان کډوالو د راجستر زمينه برابر اختلافي ټیکټس کوم دي په طرحه کې د ایران او د افغانستان ترمنځ اختلافي ټیکي البته یو دا و چې البته ایران د ایران یو اندېښنه ما لکه چې مخکې ما یادونه وکړه دا و چې په پولو کې غیر قانوني ډول یو شمیر کډوال تګ را تګ لري همدارنګه د افغان یو شمیر کسان البته د کارتونو د اخیستو څخه پاتې و مخکې کارتونه ویشل شو د مهاجرت کارتونه دوی له دغه پروسیس خپاتی ول او موږ غوښتل چې دوی ته دوباره کارتونه ورکړل شي د مهاجرت کارتونه یو شمیر نور مسائل هم و چې په دې اړه دواړو لورو خبرې وکړي طرح خو به څلورو نه کې نهایي شي عملی کار یې څو شروع کړي او روسي دین چې طرح نهایي شو دغه طرح بر د ایران د کورنیو چارو وزارت او د ایران د حکومت سره به دغه طرح شریک شي همدارنګه د افغان حکومت سره به دغه طرح شریک شي د دوی له موافقه وروسته مونږ هیله لرو چې ژر تر ژره په ایران کې دغه پروسه رسمن پیل شي اول تا څومره وخت ونیسي پیل کېدل لپاره مونږ خپل هڅه که او چې ژر تر ژره دغه کار وشي ځکه دا دواړو هیوادونو د پاره یو ستونزه ده مونږه هیله لرو چې په یو دوه میاشتو کې دغه پروسه رسمن حل تللی سم ده او د دې ترڅنګ د نور کډوال مثلا نو ستونزه په یورسیو کې ده اروپا ته غیر قانوني کډوالو تګ د دې مخنیوي لپاره څه شوی دی مثلا په یونان کې افغان کډوال لستون سره مخامخ دي هم اروپا ته په لار کې له ترکیه سره د ایران او د ترکیه په سرحد کې د یونان او د ترکیه په سرحد کې دلته ډیر ستونزې لري دا کډوال
د دې سونو د حل لپاره هم څه شوی دی؟ ډیری په اوبو کې غرق شول، ډیری په ځنګلونو کې خپل ژوند لاسه ورک. د مخنیوي لپاره یا د دې تعدی اقل کسان چلته اوس رسیدلی دي د کومکون رسول څه پروګرام شته؟ په دې کې شک نشته چې په دې وروستیو کې غیر قانوني مهاجرتونه ډیر شوي له سوریه، عراق، افغانستان او یو شمیر نورو هیوادونو څخه. یو شمیر کسان هڅه کوي تر څو په غیر قانوني ډول اروپا او یو شمیر صنعتي هیوادونو ته ځانونه ورسوي. البته افغانستان هغه امار او ارقام چې موږ ترلاسه کړي، افغانستان په دویم قطار کې قرار لري افغانان له سوریه نه وروسته. او د یو هغه معلومات چې د یو ان ایچ سی آر لخوا موږ سره شریک شوي، له 360,000 هغو کډوالو څخه چې په غیر قانوني ډول د مدیترانه له بحیرې څخه تیر شوي، په هغو کې 14,000، په هغو کې 12% افغان کډوال شامل وو. یعنی 12% افغان پناه غوښتون کې ول چې غوښتلې اروپایي هیوادونو ته ځانونه ورسوي. په دې اړه د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت یو اقدامات کړي. مونږه د غیر قانوني کډوالۍ د مخنیوي په اړه د عامه پوهاوي پروګرامونه پلاره چولي تر څو عامه ذهنیت بدل شي او دوی د غیر قانوني کډوالۍ څخه ډډه وکړي، ځکه پلاره کې دوی په سمندرونو کې ډوبېږي او له ګڼ شمېر نورو ستونزو سره مخامخ کیږي. مونږ به دغه د عامه پوهاوي پروګرامونو ته نور هم پراختیا ورکړو په یو شمېر نورو ولایتونو کې. همدارنګه ما مخکې یادونه وکړه چې د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق د مخنیوي د مبارزې د قانون په طرحه باندې مونږ کار کوو تر څو دغه قانون نه حل شي. د دې اشاره وشول زما پوښتنه دا ولم یا خیر سب چې څه شوی دی؟ د افغانان چې هلته په یونان کې دي، ترکیه په سرحد کې دي، په بد حالت کې دي، دې سره مرسته کوم اقدام شوی دی تاسو لخوا؟ نه اما په هوای خو په د نورو کډوالو مخنیوي لپاره هم هغه کسان چې نوی نیت لري اروپا یا نورو مملکتو ته لاړ شي دغه مخنیوي وکړي. بلې، د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت په دې برخه کې ستونزه لري. مونږ د مهاجرونو اتشین له اروپا یو شمېر هیوادونو کې او مونږ نه شو کولای له نږدې نه دغه ستونزو ته رسیدنه وکړو. افغان حکومت څخه مونږ غوښتنه په یونان کې زمونږ سفارت نشته. له افغان حکومت څخه زمونږ غوښتنه هم دغه ده چې غوښتنه مو مخکې کړې چې په اندونیزیا، یونان او یو شمېر نورو هیوادونو کې د کډوالو یو آتشه باید هلته ولرو تر څو د کډوالو ستونزو ته له نږدې نه رسیدنه وشي. همدارنګه په ایران کې بډې په یونان کې بډې زر د افغانستان سفارت پرانستل شي. مونږ هیله لرو چې هلته به مونږ یو آتش ولرو تر څو نه. اما دغه هیوادونو چې سفارتونه لري دلته څه شوي دي؟ ساسي وزارت له خانه یا افغانان چې هلته اوس د مهاجر په نامه باندې تللي دي او لستون سره مخامخ دي څه شوي؟ کله سوریه مثلا مطرح کوو، سوریه خو هغه ده د وروستۍ ماشوم چې او بو که غرق شوی و هغه ټول مسائل تغییر ورکړی دی. سوریه تجاران، دی سوریه حکومت او ټول عرب په یو خوله باندې اوس هڅه کوي دغو مهاجرینو د ستونزو د حل لپاره یو لاره پیدا کړي. اما افغانان چې هلته دي د غي د ستونزو د حل لپاره ستاسو وزارت سي هلته مونږ آتشه نه لرو تر څو مونږ آتشه و نه لرو هلته نشو کولای چې دغه ستونزو ته نږدې نه رسیدنه وکړو. البته په دې اړه مونږ هغه وزارت هم د بهرنیو چارو وزارت للارې هغه ستونزې چې هلته دي یو شمېر ستونزو ته رسیدنه کړې. یو شمېر کسان مثلا چې هغوی بیرته هیواد ته ډیپورټ کیږي دا په د کابل په هوایي ډګر کې دا لاغوس خان نظارت کیږي. البته موږ یو شمېر هیوادونو سره تفاهم نامې لاسلیک کړي، لاسو هیوادونو سره مونږه تفاهم د کډوالو په اړه تفاهم نامې لاسلیک کړي. هغه کسان دوی نشي کولای چې دغه تفاهم نامې پر بنسټ باندې یو شمېر کسان د خپل هیوادونو سره اخراج کی او وی باسي. چې په دغه کې سو موارد شامل دي. لومړی، هغه کسان چې په افغانستان کې اصلي سیمه ناامنه وي، هیوادونه دغه کوربه د کډوالو کوربه هیوادونه نشي کولای چې هغوی په زور خپل هیواد څخه وباسي. د دې ترڅنګ هغه کسان چې صعب العلاج ناروغۍ ولري
دغه کسان هم کوربه هیوادونه نشي کولای چې دوی خپل هیواد څخه وباسي. د دې ترڅنګ یو شمیر نور مسائل هم دي، مثلا دغه د کورنۍ هغه اصل د وحدت له منځه لاړ شي، یا د کورنۍ هغه سرپرست ښځه وي، نو دغه هیوادونه نشي کولای چې دوی خپل خاورې وباسي. د دې ترڅنګ د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت په پلان کې لري چې یو شمیر هیوادونو ته سفرونه ولري او له نږدې نه له دغو هیوادونو سره د کډوالو د ستونزو په اړه خبرې وکړي او د حل لار ورته پیدا سي. یعنی بالاخره دغه کډوال چې په یونان او په دغو سیمو کې لسون سره مخامخ تروسه هیڅ هم نه دي ورسره شوي، هر دلیل چې د کاتشه نشته، تفاهم لیک نشته، که سفارت نشته، خو څه نه دي شي ورسره مرسته نه ده. البته ما مخکې ویل چې تفاهم نامې موږ لاسلیک کړي چې دغه خپل یو مرسته ده چې دغه تفاهم نامو ته هغوی پام کوي، هغوی ورته ارزښت ورکوي. ته د همدارنګه د دې تر څنګ د بهرنیو چارو وزارت له خوا موږ په تماس کې یو، هغوی سره ګورو ځینو کډوالو تر هغه حده پورې چې د کډوالو وزارت په مسؤلیت وي هغه خپل کار ترسره کړي. یو بحث دا ده چې اوس مثلا د انساني قاچاق مسله په کابل کې یا په نورو ولایتونو کې خلک دی په براله توګه باندې خلکو ته دعوت ورکوي، ورته وایي چې دومره پیسې راکړه ایران ته، ولې ایران نه ترکیه ته، بیا یونان ته، بیا اروپا ته، یا هم هوایي دی بیا یې ما د مخنیوي لپاره حکومت ولې څه اقدام نه کوي؟ اگر چې دا تر ډېره بریده پورې د کورنیو چارو وظیفه ده چې کورنیو چارو وزارت باید په دې ارتباط باندې اقدام وکړي. اما تاسو یو څه نه دی ویلي چې براله ناست یو د انساني قاچاق کوي؟ بلې، ما مخکې ویلې چې د کورنیو چارو وزارت، د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت او د کورنیو چارو وزارت او یو شمیر نورو وزارتونو ترمنځ یو ګډه کمیټه جوړه شوې ترسو د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق مخه ونیول شي. البته د کډوالو قاچاق مخکې د یو جرم په توګه نه پیژندل شوی په هیواد کې. انساني قاچاق او د کډوالو قاچاق همدارنګه جرایم ورته نه و سزا ورته نه و مشخصه شوې. ما مخکې یادونه وکړه چې افغانستان کې نه ورته مشخصه شوی، یوازې افغانستان کې نه، په دې اړه کوم قانون شتون درلود. افغان حکومت د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق سره د مبارزې د قانون پر طرحې باندې کار کوي. دغه قانون طرحه سمو د وړاندې د کابینې لخوا نه تصویب شوه. دغه طرحې پر اساس باندې د کډوالو د قاچاق او د انساني قاچاق سره به د مبارزې زمینه برابره شي. همدارنګه د کډوال د قاچاق د قربانیانو څخه به ملاتړ وشي، په ځانګړي ډول د ښځو او ماشومانو له حقونو سره څخه به ملاتړ وشي. د دې ترڅنګ په دغه قانون کې سزا مشخصه شوې ده د انساني قاچاق او د کډوالو د قاچاق لپاره. همدارنګه یو نړیواله همغږي به رامنځته شي د دغه طرحې، د قانون د دغه طرحې پر بنسټ باندې. موږ هیله لرو چې ژر تر ژره دغه قانون تصویب شي ترڅو د انساني قاچاق سره د مبارزې زمینه برابره شي. سمه ده، ډېره مننه. هغه بحث مو دی په ایران کې د افغان کډوالو په قانوني استوګنې په طرحه باندې و. نو له دغه طرحې سره د ورستۍ پوښتنې په توګه باندې دغه طرحې سره و تاسو هیله لري چې د افغان کډوالو کمیسیون چې په ایران کې لري دا به نو حل شي؟ بیا به کدا ستونزه حل شي او نوي ماجرین یا نوي کډوال ایران ته ځي؟ دغه مسله به څنګه ځکه دا د کډوالۍ مسله پروستو کې ډیره جدي شوې ده. اروپا ته او د قاچاق او په افغانستان کې اقتصادي وضعیت خراب شوی، بیکاری زیاته شوې ده. یعنی یو ډول به هیله مندي پیدا نه کی ایران ته به د ماجرین او د کډوال ورتک زیات نشي، او که زیات شي بیا به ستونزه ډیره نشي؟ یا به دغه نوي ماجرین چې ورځي د ستونزه وته نه یوازې په ایران کې، په پاکستان کې هم منګه د هغه کډوالو په اړه ستونزې درلودې چې هلته راجستر شوی نه وي. دغه کډوال د دوی د راجستر زمينه هم برابر شوې لې په نږدې راتلونکو کې به په پاکستان کې ل یو میلیون څخه ډیر افغان کډوال هلته راجستر شي، دوی ته د کارتونه ورکړل شي. همدارنګه ایرانی لورې لمنګ سره ژمنه وکړه چې وروسته له دې چې دغه افغان کډوال هلته راجستر شي، دوی ته کارتونه ویشل شي، دوی ته به هیڅ ډول ستونزه نه. اما نوی چې ورزی هغه راجستر کیږي، نوی کډوال چې ایران یې په غیر قانوني هغه د افغان په نوم باندې هر څوک چې هلته ورزی هغه د دې مستحق دي چې هغه ته کارت ورکړ شي، د اوسېدو قانوني اسناد ورته ورکړي. او یونیسیار او نور د ماجراتیا د کډوالو نور
سازمانونه په دغه طرح کې شامل دي یا نظارت؟ بله، یو ان ایچ سی آر، افغان حکومت او ایران حکومت په ګډه دغه د رجستریشن پروسه پر مخ بیایي. همدارنګه یو ان ایچ سی آر د راستنیدنې په پلان کې له موږ سره مرسته کوي. هغه کډوال چې هیواد ته راستنیږي د هغوی د کورنۍ هر غړي ته $200 یوازې نقدي مرسته ورسره کوي او یو شمېر نورې مرستې هم یو ان ایچ سی آر ورسره کوي. همدارنګه آی او ایم د غیر قانوني کډوالو په برخه کې له دوی سره مرسته کوي. په ګډه موږ کار کوو ترسو د راستنیدنې یو زمینه هم دوی ته برابر شي. ډیره مننه ښاغلی حفیظ احمد میاخیل د کډوالو چارو وزارت مطبوعاتي سلاکار چې بحث کوي. سلام، قدرمن دوستانو، ستاسو له ملتیا نه مننه کوم. بحث مو دلته پای ته ورسېد. بیا ملامت شي.